السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زموږ کوم لیکچر دی نو هغه دی ګرافیکل انټرپریټیشن اف فریکشن به اوس موږ شو کوو خو په ګراف باندې به شو کوو په ګراف باندې به فریکشن څنګه شو کوو ګراف څه شي ته وایي ناول دا خبره لیکو ګراف زموږ سره دی ویجوال ریپرزنټیشن اف انفارمیشن اوس به موږ د فریکشن انفارمیشن شو کوو خو داسې به شو کوو چې قیصه به صرف نه کوو چې یو بکس دی بکس کم دی تینی نه نشته او ما ورته زور وکړو نو د ځمکه په بکس باندې په اپوزیټ ډایرکشن کې زور کوي او هغې ته به سټیټیک فریکشن وایي چې زه فورس سیوا کوم نو هغه ځمکه به خپل فریکشن سیوا کوي او قیصه مې تاسې هوایي کوله نو هوایي خو پې ته نه پوهېږي که نه اوس به موږ دا انفارمیشن ګرافیکلی شو کوو نو ګراف څه چیز دی ګراف زموږ سره دی ویجوال ریپرزنټیشن اف انفارمیشن ګراف از visual representation of information با ریپرزنټ کو څنګه ویجولی په سترګو باندې وینو ښه په سترګو باندې به تاسو فریکشن یې فریکشن د تداخل په سترګو ویني ټیک شي کنه اوس ګراف چې موږ کله په ګراف باندې موږ فریکشن شو کوو نو څنګه به شو کوو زه وایم فریکشن is shown by Cartesian coordinate system په ګراف باندې چې کله مونږ فریکشن شو کوو نو په کم کوارډینیټ سیستم باندې به شو کوو په کارټیشن کوارډینیټ سیستم به جوړ شو کوو نو زه به څه شي اوس ډرا کم یو کارټیشن کوارډینیټ سیستم به ډرا کم دی خو ګورئ کارټیشن کوارډینیټ سیستم ما تاسو ته ډیفاین کړی دی په سیکنډ چپټر کاینمیټکس کې کارټیشن کوارډینیټ سیستم کې زموږ سره دوه هاریزنټل او یو ورټیکل لاینې دواړه یو بل ته پرپینډیکولري په دې کم پوینټ باندې چې یو بل انټرسیکټ کړي دي ته موږ څه وایو اریجن دې ته موږ وایو ایکس اکسیز او دې ته څه وایو ورټیکل ته وای اکسیز ورته وایو اوس په سیکنډ چپټر کې نه په کاینمیټکس کې موږ ګرافیکل ریپرزنټیشن اف موشن کړو او په هغې کې موږ ویلو چې زموږ سره ګراف موږ شو کوو نو د دوه فزیکل کوانټیټیز په منځ کې به شو کوو د چا په منځ کې به شو کوو د دوه فزیکل کوانټیټیز نو دلته به زه د څه په منځ کې شو کوم ګراف نو زه به وایم چې graph is drawn between friction and applied force چې کله د موشن کوشش کیږي نو د موشن کوشش به کله کیږي چې کله اپلایډ فورس شي نو زه به اوس د اپلایډ فورس او د فریکشن په منځ کې څه شو کوم ګراف خو دا راته ووایي چې اپلایډ فورس به کم اکسیس باندې شو کوم او فریکشن به کم یو باندې شو کوم اپلایډ فورس په ایکس اکسس شو کوم که په وای اکسس او فریکشن په ایکس شو کوم که په وای نو اوس به موږ دې کې څه شی کوو د ډیپینډنټ او د انډیپینډنټ ویریبل کنسپټ به موږ د کاینمیټکس نه بیرته څه کوو را ریورس به کوو را ریورس به داسې کوو زه وایم چې frictional force is a dependent variable ځکه دی چې چینج کیږي ښه dependent variable دی so it is plotted on y axis دا خبره به یاد ساتي چې کم یو ډیپندنت ویریبل نو هغه په کم کوارډینیټ باندې شو کې په وای کوارډینیټ باندې په وای اکسس باندې به جوړه فریکشنل فورس ولې ډیپندنت دی نو زه د سیویم چې بکس پروت دی او ما په لک فورس ولګاو نو زما کم لک فورس لګای چې ما فورس خپل لک سره سیوا کو نو فریکشنل فورس سیوا کیږي کوسمیک فورس خ سیوا کو فریکشنل فورس به نورم سیوا کیږي خپل اخیرنی حد ته به ورسی کما فورس نورم سیوا کو نو باډي به موشن شروع کی کاینټیک فریکشن به شروع شي هغه به زما د اپلایډ فورس نه کمی او د سټیټیک فریکشن نه هم کمی نو موږ وایو دا فریکشن چې کم دی دا په اپلایډ فورس ډیپند کوي چې څومره ته فورس سیوا کوي فریکشن اوس هغه مطابق چینج کیږي خو اپلایډ فورس په فریکشن ډیپند نه کوي که فریکشن یو کنه ته فورس سیوا کیږي کمیږي هغه ستا په پتا باندې ډیپند کوي هغه په فریکشن باندې ډیپند نه کوي نو زه وایم چې دا فریکشنل فورس چې کم دی دا ډیپندنت ویریبل دی په چا ډیپند کوي په اپلایډ فورس نو زه به دا په وای اکسس باندې ډرا کوم دلته به زه ولیکم چې frictional force بس فریکشنل صحیح شو کنه frictional force به زه په دې frictional force هم نو بس فریکشن به زه په دې باندې شو کوم ټیک شو friction
دا زه صفا کم ها په دې باندې په وای اکسس باندې به څه شو کم فریکشن دومره غټ ډسټر دی که نه دی خو وګوره چې ځوانه دا فریکشن به زه شو کم په څه شي باندې په وای اکسس باندې فریکشن ٹھیک شو ها فریکشن مې په دې باندې شو کو او اپلایډ فورس په څه باندې شو کوم اپلایډ صحیح د ایډبل پی مې ولیکو بس ته پې پوهېږي په دې باندې مې څه شو کو په ایکس اکسس باندې شو کو ولې مې په ایکس اکسس باندې شو کو زه وایم چې اپلایډ فورس از ان انډیپینډنټ ویریبل خو دی زه کله سیوا کوم کله کوم چینج کیږي اپلایډ فورس being an independent variable is plotted on x-axis په څه باندې به شو کوم په x axis باندې نو څه وته ګوره د دې اریجن نه سٹارټ شوما دا اریجن دی ٹھیک شو فورس سیوا کوم فورس میں 2 نیوٹن کو زبر نیوٹن نه لګم خطا ته پته لګي نو فریکشنل فورس چې کم دی تا ته پته دا ویریبل دی او سیلف ایڈجسټینګ دی کم یو سټیټیک فریکشن نو دا هم 2 نیوٹن شو چې ما کله فورس 4 نیوٹن کو 4 میں کو نو دلته دا هم 4 شو چې کله مې فورس چی کو ما اپلایډ نو دا سټیټیک فریکشن هم چی شو نو دی خو چې دا دوه نظر سره میلاو کم یو پوینټ دا شو یو پوینټ دا شو بل پوینټ دا دی اوس چې ما کله څنګه فورس 8 نیوټن کو نو باډي څه شروع کو باډي موشن شروع کو نو موږ ته وایي کنه سټیټیک فریکشن چې کوم میکسیمم ویلیو هغه دا وای د دې زی پورې دا دوه چې کوم دي خو غوړې دا د سټیټیک فریکشن او دا اپلایډ فورس دی ور سیم دی خا یو شان سټریټ ګراف دی چې ما څنګه اپلایډ فورس سیوا کا او سټیټیک فریکشن وسره سیوا کېدو نو که تاسو خیال کړئ په سټیټیک فریکشن کې ما ځکه دا خبره لیکلې و چې سټیټیک فریکشن نه دی سټیټیک فریکشن دا ویریبل دی چینج کیږي با او بل مې پکې دا خبره کړې و چې دا سیلف ایڈجسټینګ فورس دی خپل ځان به د اپلایډ فورس مطابق څه کوي ایڈجسټ کوي به ګوره ویریبل دی چې 2 نیوټن او دام 2 نیوټن چې 4 مې کو 4 شو چې 6 مې کو 6 شو نو ویریبل دی چینج کیږي خو څنګه چینج کیږي ځان ایڈجسټ کوي د اپلایډ فورس سره څه کیږي سیوا کیږي اوس چې کله ما 6 نیوټن ته کله ورسېدم د 6 نیوټن نه بعد چې اوس کله 8 نیوټن ته ورسېدم ځان پوهه به خبره 6 نیوټن نه ما کله فورس څنګه سیوا کو 7 نیوټن مې کو دا نو زما سره باندې ته شروع کو موشن شروع کو چې موشن شروع کو نو فریکشن ته وګوره ښکته راول وی دی کاینټیک فریکشن سٹارټ شو او کاینټیک فریکشن خو بیا کانسټنټ دی کنه اوس په دا په سټریټ لاین کې د سیده رواني ګوره ته فورس سیوا کوي اپلایډ کاینټیک فریکشن نو به دا قچار باندې صحیح ولاړ وي نو کاینټیک فریکشن دی سي ته وځوي اف اس دا زم سره کم یو فورس دی سټیټیک فریکشن والا ریجن دی دا زم سره دی اف اس میکسیمم د ټولو نه میکسیمم چې کم سټیټیک فریکشن او دا چې کم ریجن دی د دې زګینه بعد دا یو دا زم سره شروع شو اف کاینټیک او اف کاینټیک باید د دې نه کاینټیک شروع شو اف کاینټیک دې ته ډایرکټ راول وې کنه اف کاینټیک بعد اف سټیټیک نه صحیح د میکسیمم سټیټیک فورس نه کمی ګوره تاسو چې ما کومه دا خبره کړې و چې اف کاینټیک از لیس دین اف سټیټیک دا به غلطي ولی کاینټیک فریکشن خو د دې نه شروع شوی دی نو ولې سټیټیک فریکشن خو د دې زیرو نه سٹارټ دی دې نه نو دا دې نه کم دی نه د دې میکسیمم سټیټیک نه به کمی اف کاینټیک چې کم دی دا به لیسی د اف اس میکسیمم نه د میکسیمم سټیټیک فریکشن نه به کمی دا خبره ټیک ده ټیک شو نو دی ریجن ته نه دی د دې زینه واخلا تر د دې زی پورې دا چې کم ریجن دی دا دې ته څه وایم سټیټیک ریجن په دې کې ته فورس لګې خو باډي زم سره موشن نه کوي نو کم فریکشن دی سټیټیک فریکشن د دې زینه چې دی خو کم ریجن دی دې ته مونږ وایو کاینټیک یا ډاینامیک ریجن کاینټیک اور ډاینامیک ریجن ٹھیک شو وسط د تیوري لیکما تاسو د تیوري نه خلاصوم خاله خو غوړي تیوري د سلیکو چې کله موږ په اریجن باندې وینو په اریجن باندې اپلایډ فورس 0 نو فریکشن 0 ځکه چې موږ ویل چې فریکشن خو موشن یا اټمپټډ موشن اپوز کوي چې ته اپلایډ فورس نه لګې نه موشن شته نه د موشن اټمپټ شته نو زم سره به صحیح فریکشن به صحیح 0 وي نو زه لیکما چې at origin both
applied force and friction are zero. او ریزن تا ته پاته ده ښه اپلایډ فورس او فرکشن اپلایډ فورس زیرو دی نو فرکشن به زیرو وي ځکه چې نه موشن شته او نه د موشن څه شی شته اټمپټډ موشن شته نو دواړه مې څه کړو زیرو مې کړو. بیا زه وایم چې after that with increase in applied force static friction also increases. زه اوس یو خبره لیکم لینیرلی مین که ته وګورې چې څومره زه اپلایډ فورس سیوا کوم یو لینیر یو سټریټ لاین دی چې څنګه زه اپلایډ فورس سیوا کوم دغه شان دی ورسره هغه سټیټیک فرکشن هم څه کېدو سیوا کېدو. موږ وایو چې with increase in applied force the static friction reaches a certain maximum value. دا static friction څه وجه یو certain maximum value ته ورسید چې هغې ته موږ څه وایو called limiting friction. هغې ته ورسېده ښه limiting friction دی ګراف کې وګوره دې چې ته FS maximum چې ورته ما لیکلی دی limiting friction زه به سره په بریکټ کې ولیکم FS maximum دې ته ورسېد ټیک شو که نه چې د دې نه بعد ما کله اپلایډ فورس سیوا کو نو زموږ سره سټیټیک فرکشن څه شو ډراپ شو کویکلی ډراپ شو او زموږ سره باډي څه شو موشن یې سټارټ کو خلل ته به زه ولیکم اینډ د باډي از ایټ ریسټ او باډي په څه کې ده باډي په ریسټ کې ده ګورې اینډ د باډي از ایټ ریسټ باډي په څه کې وه په ریسټ کې وه د دې نه بعد زموږ سره څه چل وشو چې کله ما اپلایډ فورس نور سیوا کو نو زموږ سره دا فرکشن څه شو एकदम ډراپ شو او باډي موشن شروع کو او سټیټیک فرکشن چا ریپلیس کو کاینیټیک فرکشن. ها زه هم ولیکم چې further increase in motion the friction suddenly drops and the body starts motion and friction is now kinetic friction. was په friction صحیح kinetic friction by which is less than maximum static friction نه کم نه دی ګوره maximum less static friction نه کم دی which is less than maximum static friction. نو دا زموږ سره و graphical interpretation of friction. I hope چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي ګورې دومره اسانه طریقه باندې ما تاسو ته ووایه خپل سایډ نه کوشش ما پوره وکړو تیوري مې دله اوس هم ولیکله دې نه ځانه سکرین شاټ واخله یو ګیت یې فوټوسټیټ وباسئ دې کې څه نشته بهترین طریقه باندې ما د خپل سایډ نه کوشش وکړو او آی هوپ چې تاسو پوه شوي که بیا هم ستاسو په ذهن کې څه کنفیوژن وي نو کمنټ سیکشن اوپن دی ښه کمنټس اوپن دي هر قسم کوېسچن کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.